او زه غواړم چې ما دې طرف نه الله تعالی باندې څه کاوه دې خپل مناظر دې بار اخلي ان شاء الله. تاسو دې ورغور دې شکریا دا کوم چې ما چاته مې کار نه کړی خدای تاسو غوینا او محبت چې کوم ما سره دې او زه دې خپل مرګور ته یم دې پرشتہ شتاب ما چې کومه کابینې جوړ کړې دي وردا ما په ډېر په مینا ساتلې دي او ما دې ورغور دې نظام خیال ساتا مایلا څنګه چې نو خان دې داسې ما ته پوره سوګا په ما دې مات کړې دې کله چې وسړې بچې دې ما دوکي نو هغه ته سړې چې دې خپل مرګور دې پاک وځي مرګور خبره دې واسا دا واسا دې مونږه دې مستقبل تباہی دا تباہی څنګه دا تباہی داسې دا چ واسا بمون نسکیمونه والی دای په مون سره یې نن کای چې 20 سال په پبلیکین سره دا پبلیکین ملازم تسهیلیږي خو تا ته 20% تنخاسي واکای ما په اوسوار کړه دې چې 20% تنخا خو دې ما 25% دې ما سر سټرکچر دې دې بس رزلټ کې نو دې چې وګونه دې سره نشته دې دای سره دې جواب نشته دې زه صرف کچری اپریشن سٹاف نو یوازي ولې دي کې بابو نشتا دي کې اکسیا نشتا دي کې جو نشتا پته راکای روان دي صرف اپریشن سٹاف تبای تر روان دي نزه دي پرویز خان دي گروپ سره په مخامخ یم په داری کې یم پرویز خان دي پاره می جګړې کړې دي پرویز خان دی پارا می هم سکری دی پیسی می لگولی دی ننزلی پرویز خان تی هم چی دادی تا بچی دی دادی تا دی نوخار خلق دی دادی تا دی نوخار خلق دی تا تبا کی گی دی تا لک سو چکا دی تا سو چکا تا فکری و گرنیشن دی کرا مون خما نو مون خما